وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا اوس دا په دې کې بل ډله په دې اهلي کتاب کې او دا ردی بل خباست دی دویم چې دې کې ګوره منافقت هم په دې اهلي کتاب کې منافقت چې مؤمنانو سره مخامخ شو ویل به مونږ هم مؤمنان یو کنه مونږ هم ستاسو ملګري یو او چې کله به ځان له لاړه نو بیا به چې کوم دې خبره بدلوله دا صفت مخکې د منافقانو باره کې تیر شي اخو د مدینې چې کوم منافقان دغې باره کې چې وایي دا خلو الی شیاطینهم قالوا انا معکم انما نحن مستهزئون دلته د اهلي کتاب منافقت ذکر کوي دوی چې کله د مؤمنانو سره مخامخ شي نو په منافقت باندې وایي چې آمنا مونږ هم ایمان راوړی دی ایمان راوړی مانا ستاسو د کتاب کې چې کومې خبرې دي که نه وایي د قرآن کې دا مونږ هم منو صحیح ده بالکل دا وایي زمونږ کتاب کې شته دا به کې بعضې دا اقرار هم کوو بیا به ورته دا مشران په قار شو چې مشران به خبر شو که نه چې لکه د مسلمانان راته ولې هوښیاره وایي چې ته ورته زموږ په کتابونو کې هم دا شته دا حال ورته ولې وایي بیا راباندې زوره ورکیږي په دلیل کې لکه اوس یو عالم د الله نه یېریږي حق پرست دی که نه چې په حدیث کې یو مسله راغلي او دغه رنګه د هغه مشر هم ویلي ناغه د الله نه یې وی دا زموږ علما هم دا خبره کړی زموږ مسلک کې مشه خبره صحیح ده مشکله ته دا نور مولیان خبر شي دا چې کم زدین ولی وته زموږ مسلک خبره خیا چې دا زموږ مسلک کې مشه لکه ډیر د شعو علما دي چې کې عادل انصاف او دا احادیث نو ډیر متاثرې نو دا مسلک پرستی به نه کوي خپل کتابونو کې صفای لیکي چې وای دا احادیث کې دا خبر راغلی زموږ مسلک خبره په خپل ځای او کمزور ده او دغه خبره صحیح ده نو د څه حواله چې داغه د مسلک عالم ورکی دا نور ته به پقاری ته ته ولې حواله ورکی ولې دا خلک مونته خياره وي خلک راته خياره وي زمونږ د کور دلیلونه ولا وي ورکی بیا په پړکې راته چې تاسو کتاب کې لیکلي نه الله فرمایي دوی ګوره کله چې مخامخ شي د مؤمنانو سره مونږ ایمان راوړی دي مونږ د تاسو خبرې ټولې منو دا زمونږ کتابونو کې مشته دي خاص کر دا یو خبره مې کوله يهود كم جبك ديسي خالي الزير او صفا زينون ولا يبالي غير داخلين بينا دي جناب محمد الرسول الله صلى الله عليه وسلم تد نخي زمون كتاب كشتا غير دا خبر بدي خلون راه واتلا مش كره بت مشران خبر شو بت غوسف دا خطا سو دي نبي له خپل سپورت ورکو وي عمرګري ولا زياده وي او بیا اغل الدليل ورکو وي قسم د خپل ځان خلاف مزك دي ايت کو تعالی غوسه شوي دي چ ښا ته خدا خبري کې خدا هواي او پس الله فرمایي اولا يعلمون ان الله يعلم ما يسرون وما يعلنون زه په پټو ښکارو باندې او شان عالم يم کنه نو ما نه کوي نشي پټولې کنه الله ته به نن پټ دا خبره پټه کې دي انسانانو ته دي مسلمانانو ما نه نشي پټول زبر در سزا در کله چې مخامخ شي مؤمنانو سره وي مونږ ایمان راوړی دي و اذا خلا او کله چې ځان نشي بعضهم بعض ردوی الى بعض د بعض سره بعض د بعض سره ملاو شي ځان لشي قالوا نو اي ورتدا مشران مشران دي کشران ته پقار شي اتحدثونهم ايات نقل کوي دي مسلمانانو ته تحديث لکی یو خبر نقل کوي الحديث تم حديث ذکوي چې یو خبر در نقل شي په نقل منتر رسیدلې اتحدثونهم معنی اي دي تنقل کوي ایا دی مسلمانانو ته تاسو بیانوي بما هغه خبره فتح الله علیکم چې الله کلا وکړل په تاسو باندې ښکار کړل په تاسو باندې فتح کلا ورته الله یو علم تعالی درکړل او پتا یو خبر را کلا وکړل ستا په علم کې راوستل دي دی مسلمان ته ولې خیر ولې درته دی خيار وای ولې دی مسلمانانو له خپل کور نه دلایل ورکوي او په مونږ باندې وځړاو ورکوي بیا برازی و سبب زمون کتابونو کې بیرون غاسي چې وګوره کنه تاسو مرګري و چې تاسو کتاب کې دایلي کړی بیا به څه کوي مونږه دا خبرې به کوي اتحدثونهم بما فتح الله عليكم ان التورات کې چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم کوم صفاتونه دي یاد مؤمنانو کوم تایید دي دا مو بیانوي
وليحاجوكم ليحاجوكم كده اللام ده عاقبت ليحاجوكم ده بارا دي عاقبت بداشي چدي ببي حجتوني سبتا سباني بهي پدي سرا عند ربكم پنيز ده رب ستاسو ده رب پنيزم بيا ملامتا كوي ولي وتزان پڑکوي بيا ليحاجوكم عاقبت بداشي چدي بحجتوني سي پتا سباني مانا پتا سباني ما پدلل کی غالب شي ليحاجوكم به ایمان دار تا سبانی بدوی غالب شي عند ربكم پنيز درب تا سبانی عند ربكم يوم انا ذا في كتاب ربكم لکدا معنا السراج المنير کے خطيب شربيني رحمت الله عليه کڑے ستا سدرب چکم کتاب دے تورات پدی کے پتا سبانی دلیل ونی سی تورات پر بسراوانی گورا ستا سو کتاب کندا خبرشت ولی وتمنگ شرمندہ کوی دا بوت دی مشرانو دا غوسه کوله دویم دا عند ربکم معنا دا فی القیامه او فی الاخره په اخرت کې به در رب په نیز باندې بیا ځان پړ کوي اسی ولی دې څه کوي ورته نه دا لاله نه لري ده چې خو ته پتر چې پړی خو ته پتر چې عند رب مونږ پړی بیا حق لن راځي دا زده وینات دې نه کار شي دا ډل پرستی او فرقه پرستی دا ورډر ناکار مرز دی کله چې انسان زړه دا کوس شي دا سم بت دین به جوړي کله کور پسې مخته خو ته پته جما خبر هم کمزورې ده موقف هم کمزورې ده عقیده هم کمزورې ده مخته پارٹی بازی دی جوړ کړ افلا تعقلون ایت صداق النکار نہ لئی غصه بشو ده چې سبی عقل مزان جوړ کړی دا عقل نکار تاسو نه اخلي نو الله به دلته وسرت کې اولا يعلمون آیا داخلك نپوئیگی ان اللہ یقنن اللہ یعلم پوئیگی ما پاغ سبان دیو سرونا چدوی پتائی وما یعلنون وغا چدوی اخکارکی اللہ فرمائی ولی ما تقو مکمل علم دیکن ولی دوی نپوئیگی دوی اصل کی دا علم بعلم اللہ نا محرم شوید زکا پورا تاوانی اندی الله فرمای ولی دوی تدا پته نشته چې زه په پټو په کار باندې کویم نو کته پټه کې نو ما ته معلومه ده کنه قیامت کې دې زه رانی سم سزا دل درکو ومنهم امیون لا يعلمون الكتاب دا په کوس درې مډال هغه ذکر کیږي وس دا امیون دي منسوب دي ل الام ان جاهلان جهلا خلق الله فرمائی ومنهم بعض الذين اميون ان پڑھ کسان دی ان پڑھ دی بالکل مقلدین دی خبر غو نه پوی گن بل پس سیاسی دی دلیل او روان دا دی ته لیکي کی اميون ان پڑھ کسا جاهلان بیا ګور په دې خبر ازان پوی کا امي صفات چکم دی دا په سورت اعراف کې تاسو لراشد نبی کریم صلی الله علیه وسلم په صفات کې راځي خدای الله په نبی کې دا صفات د مدح او په نور مخلوقات کې زمونږ ستاسو نور انسانان کې صفت د زم ده د بدای سره چې ان پړي نو هغه پس کوي دین کنه بیا او نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره ده دي چې امي او پارس کوي ده کمال دار ده خبره الټا ده مونږ چې امي نو پس کوي دین مونږ انسانانو عامو نبی کریم صلی الله علیه وسلم امي او پارس کوي ناشنا خبره ده د دنیا او د اخرت علوم او کمالات او معارف ته الله ورکړي دي بل د الله د نبی صلی الله علیه وسلم په امیتوب کې غټه فائدہ دا و رسته قرآن تاسو ته ویل ته خپل ځای کې وضاحت وکم ان شاء الله چې الله فرمایي کدی نبی لستل او نکل کولای شو او د یو انسان شاګردی کړه وي په دې جهان کې نو مشرکان به یو اعتراض کولای چې مړه د مخکې نه غټ تعلیم یافته دی دنیا کتابونه ویل دي او په خوانه نکل کوي په خپل بیلی کې چرته شپې به د ورځې مونته راځي د قرآن دی الله تعالی راوړي بیا دا شوبه راتلا نو ځکه الله رب العالمین په انسانانو کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د چا شاګرد و نه ګرځول ډایرک الله ولې خپل طرف نه تعلیمات ورکړ د جبرئیل علیه السلام په ذریعہ باندې عام انسانانو کې دا صفت د ذم ده ځکه الله فرمایي باجی ربین و امیون ان پڑھ کسان دي لا يعلمون الكتاب ان کوئی په کتاب باندې الا امانیہ مگر تشار زوگانو پس روان دی الا امانی یو معنا دادا چه دا امانی جمع دا امنیتون
په معنا د اکذوبه راځي یا کاذیب د دروغو خبرې. استثناء منقطع دا معنا ده لکن یتبعون الامانیه یا لکن یتبعون امانی علمائهم لیکن دوی ور روان دي تابعداری کوي په هغه ارزوګانو په هغه دروغو د خپلو علماو پسې. بس چې زمونږ مولیان او مشران چې سوی پهی پسې مځو الله برمې په خپله په کتاب پوهېږي نه لیکن الا امانیه لیکن روان دي او تابعداری کوي په هغه دروغو د خپلو مولیانو پسې چې سی وته ویل که بی سند خبره وکړو خرافه وکړو. بس زمونږ مولیان ویلي دي مشران دا مرض په دې کتاب کې راغلی. دویم دا ده امانی ویلې کېږي ارزوګانو ته ویلې کېږي. معنا دا ده دوی خو په کتاب په خپله نه پوهېږي خو الا امانی یا مگر تابعداري کوي د ارزوګانو د خپلو مولیانو د هغوی په ارزو او په خواهش او په رایې پسې ور روان دي. دا معنا هغوی پسې بس تش ور روان دي الا امانیه. امانی جمع د امنیه ده په معنا د قراءت هم راځي. دا په صورت حج کې دا معنا راشي ان جلال ته به وایو. یو معنا بل دا ده په دې کې الا امانیه مگر تش په الفاظ باندې پوهیږي. الا امانیه قراءت ته وي تلاوت ته وي. تش قراءت کولای شي نور په مطلب نه پوهیږي. لکه زمونږ د زمانی ډیر خلک د قران تلاوت کوي خو په معنا باندې په مقصد باندې نه پوهیږي. دا قشان په دې کتاب کې دا ډله وه تورات به لوسته تلاوت به وکړو خو نو په مقصد نه پویدل نو عمل په نه کو. و ان هم او ندی دی الا یظنون مگر اٹکل روان دي په ګمانونو پسې بس روان دي اٹکل او بی دلیل روان دي. ندل تسلورم ډله ذکر کیږي د يهوديانو د غي خباست داده چې دی گمراهي طرف ته دعوت کوله په الله تعالی به افتراء کوله ځان نبی لیکل وکړو به ویلي دا د الله تعالی خبرې دي. او دا کار یې ولي کولې اکل اموال الناس لپاره دي چې خلکو مالونه وخوري. لکه زمونږ دې زمانہ کې دې سکیږي دا مختلف فرقې دي خپل کتابونه لیکي. هر فرقه د کتاب له پاسه لیکي دا ما چې سړي کړي دا قران او سنت کې ثابت دي. هر یو یې کني وي د قشان ته وي او دنه چې به یې وګوري نبی په کې داسې خبرې اکثر چې د قران او سنت خلافي خو ټیټل باندې ویل کېږي چې بالکل د قران او سنت پرانا کې دا خبرې مالی کېږي. يهود کې داسې کسان لیکل به وکړه په خپل لاسونو باندې د ځان او به ویل هذا من عند الله دا ګور د الله تر طرف نه دي دا د الله خبرې دي هم چې لیکلي. دا کار یې ولي کو د دنیا د مفاد لپاره ليشتروا به ثمنا قليلا دې لپاره چې د دنیا دې په ګټله. نو الله ولذل ته هلاکت ذکر کړی دی فویل للذین ان پس هلاکت دې لپاره دا کسانو هلاک شو هغه کسان یكتبون الكتاب چې لیکي وي کتاب به ایدیم په خپل لاسونو باندې. ګور لاسونه چې لیکي دې کې تحریف لفظي به وکاو لاسونه به ورانه الفاظ لیکل. ثم يقولون ابي ابي وي هذا من عند الله داد الله تعالى طرف ندي لكل خلو کی خبر دی دوی او نم ولا دا ور کی داخل الله خبر دی دا ولی دا کار کوي لیشترو بی د پارا دی چې بیا سلی په دی باندې سمنا قلیلا قیمت لگ او ټول دنیا لگا دا ور کل متاع الدنيا قليل ای زمانه دی ته ټول دنیا لگا نشوب دل ټول دنیا در کوي ندا اللہ دین سر اللہ بھی مکوا فویل لهم پس حلاکت دے لدوی دے پارا من ماد دے وجنا کتبت ایدین چی لکل کڑی دوی لا سنو تخپلو لا سنو پا لکل اللہ دوی حلاک شو وویل لهم حلاکت دے لدوی دے پارا من ما یک سبون دو وجہ دین چی بیکم کسب جو کڑے دا مالون پی گٹی گورا دریز لے ویل ذکر کڑا فویل بیاوی فویل بیاوی وویل ویل ویل کیږي هلاکت تا تباہی تا. او بازی وی ویل چې کوم دی په جهنم کې وکندل دی په راغ کندل جهنم دا والعیاذ بالله. درې ځله ویل ولی ویل ځکه دوی درې غلطین کړی او درې نقصانات یې وکړ. یو دا د کتابه کې ایدیهم
ونسبته الى الله عز وجل لیکل کی پخپل لا سو د خپل ځان نه لیکل کی بیا وی د الله تعالی خبر مالک لی یو جرم ایداد دویم جرم ایداد چې اشتراکی پاغي باندې د ثمن قلیل دنیا په اخر او دریم دا چې وویل لهم مما یکسبون دینه کسب جوړ کړی د روزګار ګرځولې لکه بعضی خلکو د دیشن روزګار ګرځولې الله فرمای زکا د دوی لپاره هلاکت ځکه کسب ستو لیکي اختیار الثمن القليل بالتحریف دی اختیار کړی دی دا د دنیا د لګ مفادات ګټل په دې تحریف باندې دا کار اختیار کړی ثمن قليل به یوازې پیسو ته نه وي چې پیسې په ګټي ثمن قليلا بلکې ثمن قليل کې علما وي الرئاسه والاموال والشهره مشیرین پکې مراد دا مالون حاصله ول او شهرت حاصله ول دا د دنیا مفادات دی الکته د الله د رضا نیت وکړه د نور شین الله هم د سي درکې کله چې مخلص وکړه تعالی الله مشیرین درکې طلب الله د دنیا مالون هم درکې طلب الله نیک شهرت هم درکې بغیر ستاد لالچ ستا په نیت کې بنې ول الله تعالی دا درکې او چې دې د پاره د کار وک نبی به اجر نه ملایوي ندی به دقه تحریفونه کول لیکل به خپل کړه به بند د الله خبره وقالوا لن تمسنا النار الا اياما معدوده بالقبا حتى لو ذکر کې پینځم هغه دا چې ځان د پاره به د جنت د تخصیص دعوی کولې چې موږ جنتیان المتخصصين لانفسهم الجنه ځان د پاره خاص کول کې د جنت چې بس موږ خو چې دي جنتیان او جهنم ته موږ نه ځو دی یوهود به ځان ډیر صفات کوي وقالوا وای دی لن تمسنا النار اچری باندې نار رسیږي موږ ته ور د جهنم الا ایاما معدوده مگر یو سوره د شمار اسی یو د شمار ورځو کو نو ورته یو د شمار یو سوره زله بلان ایاما معدوده کی یو قول دا دی چې دوی ویلي منګا جهنم ته خو اول زونه کلاړ چې په هغه اندازه به زو سمره ورځي چې زمون مشرانو د سخي عبادت کړو سلوې خورزه سلوې خورزه یی عبادت او سلوې خورزه د ویلار شو چې له ورته تیر کوی دا خبرې مې کولې ځان دوی دا چې د دوی یو د ځان د منګړت روایت جوړ کړو بنی اسرائیل سم چې زمون مد د ځان د موضوعي روایت جوړ کړی کړه منګړت اکثر خلک منګړت روایت جوړي او خلکو کې مشهورې دیو جنا حدیث کو ډیر احتیاط کړ ځان من غړ کی خبرې نه دغه کې موضوعي دوی دا د دروغ روایت جوړ کړو چې د دنیا عمر وزره کال او د ارزر کال په بدل کې بس صرف یو ورځ موږ جهنم ته ځو نو یو هفته له وزو بس یو ورځ وزره د دنیا عمر دی وزره کال امم د زر کال په بدل کې یو ورځ له ځو جهنم ته دا د ځان نه د دروغ خبرې کوي بل دار چې دی با ځان ته ډیر پاک خلک ویل لکه رستو براش دی ویل نحن ابناء الله واحباء من خد الله نازولی او الله ته محبوبانی دا به ویل چې نحن شعب الله المختار من غد الله ډیر غوړه ډلې يهود به ویل نو ځکه به د ځان لپاره د جنت دعوی کولې چې ورته به نزم غري او سورزه وقل سر بیت جواب قل ای زمان نبی ورته وایا اتخذتم ایا تاسو اخستی ده عند الله دا الله تعالی په نسبت باندې عهدا کما لوز وعدا ولا الله در سره لوز نامه کړی چې ته بل ګور زول چې جهنم ان ک الله در سره لوز کړی نو فلن يخلف الله پس بیا خلاف نه کوي الله تعالی عهده د خپل لوزنا ک الله تاسو سره لوز نامه کړی و خای کوم ذکر ته ویلی تورات کې خای دی خپل کتاب کې خای زه چې الله تاسو ته د سې یو لوز در کړی چ تاسو به ورزی یا سلوی خورزی یا لګ ورز له ورته زی او نور بس تاسو مافي او پاک خلک کوم ځای کې دا خبر نه نه بلکې خبره دا ده ام تقولون ام په معنا د بلکې جوړوي تاسو علی الله فالله باندې ما خبرې لا تعلمون چې تاسو په نه پوهیږئ الله باندې دروغ جوړوي د ځان نه خبرې کوي دعوی لکه زموږ د امت کې د ځان نه څومره دروغ او خرافات خواري دي یو گمراه انسان نما ورېده په خپل ته ټي په پروګرام کې لګیا و چې یو ځل د خالی په مینا باندې ویل چې یا علی
قواو بس لاړی د ولایت کې شامل شو پاولیاو کې د سینوی چې په مشرکانو کې شامل شو نو د الله پاولیاو کې شامل شو اوب دې وته جنتی تم سکه بجانه د دې ته لکی خرافات د ګنده نظریات دی او خوري دی لګیا بغیر د دلیل تش په داو باندې جنت نه ملایوي عقیده دې توحید کا د قران او حدیث تابعدار شه او د دې با وجود بد الله نبی یری او توبه او استغفار مو بس مدا دی یهود کار او چډر ز جړور الله فرمایي بلا من کسبا اوس دې دو ایتونو کې د دې مخکې خطاب د پاره یو تتمه ده اول چې دې دې آیت کې تخویف دی یره ده په جهنم عذاب باندې او ورپسې دې اشاره توزیر دې مؤمنانو ته په جنت باندې الله فرمایي قانون زمایات کا اپا دی که دوی دی مخی قول لن تمسن النار الا ایام معدودا دا غی تردید دی اللہ فرمی ننا بلکه چاچ شرک اقلدو کنا اپا دی شرک که دل مرگ راغی بس دا با جهنم تزی او امی شب بکیوی زما قانون اللہ ویاد کن اسی دی جنت دعوی مکو بل آمن کسبا بلکه اغسو چاگو وقلد سیئتن یو گنا دی گنا نمراد کم گنا دا گنا نمراد دلتا شرک دی دا تفسیر د عبد الله بن عباس رضی الله عنهما مجاهد رحمت الله علیه نقل کړي چا چې وکړو شرک صحیح اسره ولیکو چې شرک شرک ته مراد او احاط به او راګیر کړي انسان لپاره خطیئته او د ګنا د ګنا راګیر کړي منه اله الموت مرګ ولې استفادې کړئ نو په شرک چې چاله مرګ راغله دا مې شه لپاره نعوذ بالله جهنم شي وأحاطت به خطيئته ما نادرت مات عليها سعيد بن جبير رحمة الله عليه دام عناك علم ما وردي رحمة الله عليه تنقل كلب النكت والعيون كي تفسير ما وردي متوه فأولئك ذاك سان أصحاب النار داور ولادي هم فيها خالدون دي وبعيك من شيء زكجة نعوذ بالله فشك ولا مرق راجع ننمقى عجيس حبك يوير من مات وهو يشرك بالله سوک چې بده سي حالت کې مرش چې د الله سره شرک کوو به دي شرک ګیر د دنیا نه لاړه نه نعوذ بالله مدخل النار دا به ورته داخلي اوس دوه مدل ذکر کوي چې صحیح ایمان راوړ او نیک اعمال کوي دا جنتیان ولذین امنوا دوی ته زیر او بشارت ولذین هم کسان امنوا چې ایمان راوړ او عمل الصالحات او عمل نیک لري په سنت طریقه باندې اولئک دا کسان اصحاب الجنه دا جنت ولادي هم فيها خالدون بيوقعك من شيء دامي شد باردين وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل دي زينوس دي شبقة تيائي مايك بوري درين قسم خطاب دي بني إسرائيل تا فدي كي آغا يهوديان داغي خباستون ذكر كي كم چه دا قرآن دا نزول پا وقت كي موجود خاص كر آغا خلق چه كم پا مدينة كي نزدي و صحابون تا فدي كي دي مخ كي خباستون نترقي دا مخکې چې کوم ذکر کول دا غي نم زیات دوی چې دینو سلور اوامر او تعالی کړی دی دا غي خلاف کړی دی تر کو امتثال الاوامر سلور او تعالی امرونه کړی هغه نه دی پوره کړی ایمات کړی سلور کارونه الله من کړی هغه کړی دی چې الله او ته موقع نه دی کړی او چې الله او ته موقع نه هغه کړی لګیا الټا کارونه کړی اته جرمونه نه الله فرمایي دی ایتونو کې چې دوی په دی باندې مجرمانو ګرځید او ماته لو زخصته او زما لو زیمات کړل وای ز خدنا او په وخت چې واخصته لمنګه میثاق بنی اسرائیل په خواعد د بنی اسرائیلونو دا په خواعد ته الله په کوم ځای کې خسته و یو دا د بلسان موسی علیه السلام د پجب د موسی علیه السلام ته خسته و دویم دا مذکور فی التورات و تورات کې دا وعده ذکر و دوی سره لکه څنګه چې الله په قران کې موږ وعده اخلي کړ یا ایها الذين امنوا اوفوا بالعقود سوره مائده ابتدا کې الله موږ ته وی کړ اے ایمان والو پورا کوي تاسو لوزونه کوم لوزونه چې ما سره کړی دي دا ما ماتو لوزونه پورا کوي الله فرمایي موږ د دې بنی اسرائیل نه لوزونه اخستې اغه لوزونه دا دي لا تعبدون چې بندګي ونه کوي الا الله سوا د الله نه بل چا یو خد الله نه غیر د بل چا بندګي نه کوي دوین دا دوا بیل والدین احسان او دمور اپلار سب احسان کوئی
وذي القربى ودخل خلوان سرا واليتامى وديتمان سرا والمساكين ودمسكينان سرا اول دو والدين حق دي بندگان کہ ناگے مخ کے کر د مور پلار سرا ول احسان وکر والدين سرا احسان پڑیو طریقو دے یو دا دچ بیماران نو داغي علاج معالجه وک کمزور شن خدمت وک دغه رنگ کپه مساله نه پویږي نو د ابراهيم عليه السلام خپل اخلاق ورته مساله وک پلار د ابراهيم عليه السلام غټ مشرک خو بیا مو ته دومره په ادب باندې لګې دی یا ابتي یا ابتي سورتي ابراهيم د سورتي مريم کې برابر جوړ شو ان شاء الله یا ابتي عربي کې معنا دا اے زما بابا جان اے زما بابا جان ادب یې زده کړ د مور پلار سره چې خبرې کې ادب سعاده برسو سورت بنی اسرائیل کی راضی انشاء الله د والدین مبارک د قرنګ بل حق د والدین د دادې چې دعاګانې وو تغوالي بل حق د دې چې د والدین نو دعاګانې واخله تم وت دعا کو تم تی واخله ځکه حدیث کی راضی هغه انسان ډیر بدبخت دی او د الله نبی ته خیری کړی چې د مور پلار دوانا یا پک یو بوډا شی او د دې په دعا باندې جنت ته لانو شی ونه بخلی شي دغه رنګه حدیث کې راځي دا سپاپلار چې دا د جنت ډیره غوره دروازه ده دا خراب نه کې وره د ډیر خیال ساتي د والدینو ډیر احترام تر دې پورې اسماء رضی الله تعالی عنها چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم خینه ده مور مشرک او ایمان نه وروړه راغه ملاقات لورل اسماء رضی الله عنها د الله نبی ته اول ورزي اجازه ته غواړي اے د الله نبی زما مور مشرک ده او زما ملاقات ده پر راغلي افا اسلوها آیا سیل رحمه سوکم مور سم ملاقات وک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تو فرمائے نعم سلیھا او کنا ملاقات سر وک د مور دی خدمت وک کوم مشرک امن خدمت وک چې متاثر خوشی کړي بیا بخاله کوچ دی مسلمانان دا اخلاق بد اخلاق د ځان نه مجړو اخلاق دې ذکر لغون خلق د ځان نه متاثر خلق د ځان نه متروا چې ځان نه خلق ترې لګي خا اخلاق مسلمانان له اختیار او البکار دی نمور پلار سره احسان دا رنګ د مور پلار په آداب کې دا راځي خاص کر د والد چې پلار رواني مخکې به نه ځي او چې په مجلس کې څوک ورستا پلار نه ناسته به مخکې نه کوي او چې پلار دی خبرې کولې ته به خبرې نه کوي ته به غلې نه ځي دا آداب نن سبا بچی دی نه خبر نه دلته قران درس نه را لېږي نه به مور پلار ادب هم نه پیژني الکه قران ته کې نه وای چې ستا شان پیژني ستا مرتبه له وو پیژنې دا زما پلار کم مقام دی زما مور کم مقام دی د دې ډېر لوی مرتبه ده تر دې پورې وروسته به راشي سورت اسراء کې چې کلمه د اوف بم نه وي مور او پلار چې خبره تا کو ته چې اوف یو خو بس تاسو خبرې نه دا به وته نه بس هغې ته ډېر دی احترام کلمات وایي داسې خبره به نه کوي چې زړه یې ودرلی داسې اطلاع به ونه نه راوړي خاص کر په هغه وخت کې چې کله بیماران یا زاړی چې خبره د هغوی ته ضرورت نشته او ټوله د غم خبرې راوړي چې هغه ځای به دا چلو شو او پلانې ځای کې دا چلو شو د غم خبرې له مه راوړه چې تا ته پته رسېږي په پریشاني کېږي او هغوی سره سره دا خبرې سره تعلق هم هغوی سره یو خو داسې خبرې چې ضروري چې مور پلار ته وکړي یو داسې د غم خبره ده چې هغوی ته خبر نه شي نو څه نقصان نه کوي نو مې کوه داسې نور مختلف آداب نو د والدینو سره احسان بې خپلوانی ځکه ذکر کړه ذی القربا دا ستا خپلوان چې ستا خپلوان شي دا ستا د مور او پلار د لاس ستا خپلوان یو خپلوان دي د پلار د کورنۍ طرف دي چې ترونو کورنۍ دي دویم خپلوان دي د مور د طرف دي چې دا دي د ماماګانو کورنۍ ده د دې په خیال ساتي بل چې یتیمانان دي ځکه دا کمزور او بې اسري مخلوق دي دوی سره به ډېر احسان کوي د حقوقو خیال ساته څومره چې ستا وس کې دوی سره خېګړې وکړه چې دعاګانې ته واخلي اذن من مسكينان لا لوزنه الله واخص فلا فرمي ثم توليتم بياتا ثم قدر زول الدين مخ بوگر زول دال لوزنه پورا نکړه د دې لوزنه نتاسو مخ واړو وانتم معرضون تاسو مش مخ بر زول کیه کلم چې لوز کوي بس مخ بر زول ندی آیت کی چې دې سیو کړ یو منهی عنه ذکر کړ چ تاسو به ګوره شرک نه کوي هغه دا چې مونږ وې دا وعدت واخسته چې لا تعبدون الا الله او نور په کې سلور مامورات ذکر کړو سلور مامورات سلور مامورات د مور پلار خپلوان او اطمینان مسکینانو سره احسان خلق سره خبري
د مونږ پابندي زکات ورکوي. دې آیت کې اوس بل میثاق ذکر کوي، دام په تورات کې ذکر وإذا أخذنا وقعوك كمغا وافست ميثاقكم فخوعد استاسنا من دنا فخوعد وافست أغدا ولا تسبكونا كتاسو بنتو يوي دماءكم ويني ديو بل دلت النفي كمانا دنهي دا من متو يو نبتو يوي من متو يو ويني ديو بل متو يو دماءكم دماءكم مانا دا استاسو ويني متو يو تجد خبل مسلمان رورینه تو یې دارې سره خپل چې په کړه خپل مسلمان دی چې کمزور اکلو هغه دی خراب کو خزان دی خراب کو کړ او دې سره بدمنی راځي او بدمنی د الله دی رب دی شي نو يهود ته الله رب العالمین دا ویل چې دیو بل ویني مته یو دا قتلونه مکو بل دا ولا تخرجونا تاسو مو باسه انفسکم خپل ځانونا انفسنا مراد هم جنس دی ما تاسو ته دا نفس معنی برازی قرآن کی زیب دیلتا نفس نمراد هم جنس دی خپل مرگری موباس تجدا خپل بنی اسرائیلی در کور نشاری دا خلیس لکا زن چلی وشاری زن بیزتی دی وکلا من دیاری کم استاسو دی کورون نمنا دا غوی دی کورون نمنا ثم اقرارتم بی تاسو اقرارو قللو انتم تشهدون و تاسو کوئی دلی پدی خبر بندی چی او دا کارون خونا روادی نگور اللہ تی دا وعدا خست وخا فتورات ویني باندې تو یو دی یو بل بده کورون ننو با سیسمانه دی بل په کورونو ولا کو به حمله نه کوي ځکه په ولا قتل حمله وکړه خلک مجبور شي باغ دي کډی چتول ته تیار شي دا کار مکو دا ظلم مکو نو دوی څه چل وکړه سمان تم ها اولا اوس الله رب العالمین دی کړي دوی قباحت ذکر کوي او د دې نقض عهد چې الله وزي مات کړل او دا میثاق چې کوم دی دا د دې په تورات کې لیکل شوی او د دینه خسته شوی الله فرمایي ثم انتم بیا تاسو هؤلاء ای دغه خلقو ای دغه خلقو ای يهود تاسو بیا دسی خلک تقتلون انفسکم چې وجنه خپل ځانونه من یو بل وجنه الله رته یو بل وجنه تاسو یو بل وجنه بل دا دو تخرجون او تاسو باسه فریقا یو ډلا منکم ستاسو ندا دسی ډلا دا منکم چه ستاسو ندا ستاسو دین ندا من دیاری هم دا غوید کورونو نا را لگی که پیو بل حمله کوئی او دا خپلی عقیده خلق دا غوید کورون نو باسه دا دسی واقع پا دی خبر بانی تا اوز بخب ہوئی که جلب وضاحتی وش پا مدینه کی یهودیانو سیده مختلف قبیلی بنو قریزه و بنو نذیر و بنو قینقاع دا پکې غټ غټ قبیله خلوی له قبیله پکې دوه بنو قریزه او بنو نذیر دا د یهودو غټ قبیله په مدینه کې اوسېده الله تعالی او ته ویل چې ګوره یو بل بقتلویمنا په تورات کې دا حکم او یو بل با تخپل کورونه نشړی مر په کورونه دیو بل حمله مکو قبضه مکو دې کې دوی راولګېده په مدینه کې دوه غټ قومونه اوسېدل یو اوس او بل خزرج دا د مدینه خلق دا بنو قریظه راولګید د اوس سره اتحاد وکړو د اوس ډلې سره ودرید د یهودو دا یو ډله او د یهودو دا بل قوم چې کوم بنو نذیر دوی د خزرج سره ودرید مرګری شو د دوستانی لوزونه و نو د اوس او د خزرج خو جنگونه کې د خپل منځ د مدینه د خلق نو چې التنبا د اوس خلکو په خزرج باندې حمله کوله نو دا اوس سره بسوک مرګری بنو قریظه يهوديان نو دلته به بنو نذیر سره د دې خزرج سره بسوک مرګری بنو نذیر يهوديان نو دا خزرج يهود هغه اوس سره چې کوم يهود مرګری بنو قریظه هغه به راولګې د بلقه يهود به حمله وکړه ځکه د يهود یو ډل دی خو یو دی خو یو دی قوم سره ولاړه او اوس سره بل خزرج سره ولاړه اوس سره بنو قریظه دی خزرج سره بنو نذیر دی جنگ بدا اوس او د خزرجو امین چې په کې يهوديان د دوه مرګ یو بل به وجل پکې الله فهم تاسو په کې دا د پرستی ولې کوي چې یو د یو په ګروپ کې ولاړ بل د بل په ګروپ کې تاسو یو دین ولاړ د دې خپل قومي جګړې لانجی وي ته په کې سره ګوتې ته خو الله منه کړې چې د دې فتنو نه وزان ساتي د دې جنګونو نه ځان وساتي به بسم چل کې
بیا به څه وشو چې دا اوس والا بکله به دا اوس والا دنا غالب شپه خزرج والا نو خزرج والا سره پانت دغه ملګرتیا او د بنو نذیر دی یهودیان ناغه بنو نذیر یهودیان نه بکس کسانونه ول سره د خزرج نه ونی ول په جنگ په کې به یهودیان هم گرفتار پقیت کې ورا چې پقیت کې ورا نو دا د خبره ونه کید بنو قریزه یهودیان دی به ګرځیده ګرځیده چنده به راټول اول تعاون سکه ویل وزم مرګر گرفتار شي گرفتار کړی چا هم دی به گرفتار کړی پر دیره دی بل ډلې مرګر د چکه مزور وره ویره تر ته وی الله په خپل کتاب کې ویلي تورات کې چې تاسو بنی اسرائیل گیر شي کړی یهودی او به اخلاص وای انت حکم دی وه ته د الله دی کتاب لہذا چنده به راغونډه کړی سره آزاد الله فرمایي عجیب ده د خپل کتاب تورات یو خبره مانی او بل نه مانی افتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض ایا ایمان راولای په بازی صد کتاب او کفر کوي په بازی سبانی من دا خبره خود تورات منی چې دا يهودي چې کوم ګر کړی دی یاد زمون چې کوم قوم سره اتحاد دی دوی ګر کړی دی زمون د لاس راځي چې پیسې واچو د سره اخلاص او فدی ور ځکه تورات مون ته حکم کړی نو تورات خو ته دا حکم هم کړی چې حمله په مکو وجنه کور نه مشوره هغه کار دی ولې یو حکم د تورات منی او بلې نه منی دا څه کوي تاسو او دا خبره وسلک تاسو هغه خلک چې وجن انفسکم یو بل وتخرجون فریقا او تاسو باس یو ډل منکم چې تاسو د دین نه ده من دیار یې اندام دې کورونه نه تظاهرون علیهم بیا مدد کوي تاسو د یو بل سره دا وی په مقابله کې بالاثم په ګنا او عدوان او په ظلم سره د دې خپل علی کتاب په مقابل کې او ظلم او په ګناه کې د بل قوم سره ودرېږي چې صدا او سره ولاړ او صدا حاضر سره ولاړ بالاثم والعدوان اثم هغه ګناه ته ویل کېږي چې دا غي جنس حرام لګي او کړي مثلا شراب دي شراب کله لګي حرام او کړي دي حرام او عدوان هغه ته ویل کېږي چې پای کې زیادت حرامي زیادت حرام وبکي ندلت الله رب العالمين فرمای گناہ مکو یو ظلم مکو په دی گناہ او ظلم کې دی یو بل مددونه مکو ای تاسو د دې خپل مارګرو په مقابل بل دا د وې تو کوم په چرته او ستې شوی تاسو ته وساره قیدیان تاسو علی کتاب چې کله تاسو سره د قید په شکل کې راش تفادوه نو به تاسو جرمانی ورکو دا وې د خلاص اولو د پاره فدی ورکو تفادو به فدی راټولوي چې لګا د فدیه باندې خلق لور کو دا اوس خلق زمون خلق نیولې دي چې استخلاص دا کار کوي تاسو